زمونږ ملک پاکستان د دې خوږی خورې د حفاظت لپاره ډیر نر زړور او غیرتی ځوانان پیدا کړی دي. په دې ځوانانو کې یو حافظ الحق هم دی کوم چې په 2009 کې خیبر پختونخوا پولیسو کې به حیثیت یو کانسټیبل بھرتی شو. دغه وخت د ملک حالات ډیر خراب وو او ملک د شتګردو په لپیټ کې وو. په 1 جنوري 2014 کې حافظ الحق د نورو کانسټیبلانو سره په روزمره پیټرولینګ باندې وو چې په تانه چکیسر حدود سرکول ډاوټ کې په دوی باندې یوه چاودنه وشوه چې په کې حافظ الحق شدید زخمی او نور ملګري معمولی زخمیان شول او گاڑی مکمل تباہ شو. حافظ الحق دپارا دا یو قیامت خیز منظر و ځکه چې یو گاڑی 8 کیلو بارود سرا عربی زبل او پدی کې بچ کېدل ډیر ګران و. ما تھڑی کی او د وینو ډک حافظ الحق چې کلا نورو پولیسو ولیدو نو مرسته یې وکړه او حافظ الحق یې هسپتال ته ورسو. 25 ورځې وروسته د هسپتال نه ډسچارج شو خو د خپې هډوکو ټرانسپلانټیشن کولو کوم کې چې حکومت سمرسته اونکړه نو د حافظ الحق والد صاحب د اغا خان هسپتال ته جوړو. په هغه هسپتال کې ډاکټرانو د ډیر ښه طریقې سره علاج وکړو. افسوس چې حافظ الحق لا تر اوسه هم مکمل سٹیبل شوی نه دی. زمونږ د الله تعالی نه دا دعا ده چې الله تعالی دې زمونږ په ملک کې د حافظ الحق په شان نور هم غیرتی او محب وطن ځوانان پیدا کړي چې د ملک په تاریخ کې یادیږي.